دبل سوالم یو خور کړی وی د زنانه د پاره د خپونه وی اختلری کول د دې حکم دی زبرت قانون ذکر کم مسله په ټوله حل شي د سړو د پاره مو د خزو د پاره د انسان د بدن ویخته د بدرې قسمه دی یو هغه دی چې شریعت ویلی چې لری کا نو د هغې لری کول عبادت دی لکه ویخته د ترخونو لری کول د نامنه لاندې د سړي د پاره برید سپکول دا قسمه ویخته لری کول چې شریعت ویلی لری کا نو دا عبادت دی دا به لری کوي هغه ویخته چې شریعت ویلی دی پریده نو داگی پری خود عبادت تی لکه د نارینه د پاره گیره او د زنانه د پاره د سر ویخته دومره چې دی او پسړی کې پرخ کیږي کواله کیسه خبره نه د بعضو مولیانو اسی د مسله سمه سخته کړو او له خویې ویخته واړه کړو نه زنانه ویخته واړه کولی شي د سر ویخته ویم اگر که حسن د زنانه په اوږدو ویښتو کې ده خو که زنانه وړکۍ وړه کولی شي خو دومره حده پورې به یې نه وړه کوي چې د سړو د ویښتو په شان شي چې سړو سره مشابهت نه راشي هلته حدیث کې منه راغلې ده چې زنانه به ځان د سړو په شان کوي نه او سړي به ځان د زنانو په شان کوي نه نو دا دویم قسم ویښته شو دریم قسم ویښته هغه دي چې شریعت د هغې نه غلی دی او موږ د امام نووي رحمه الله کتاب چې وي هغې کې موږ دا حدیث ویلو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حلال واضح دي او حرام واضح دي او بعض هغه خبرې دي چې الله تی غلی پاتې شوی دی رحمتا بکم په تاسو د شفقت تلاسه یېر تي نه دي ګورئ نو په هغې کې بیا سختي مه جوړوئ نو اوس د باقي جسم ویښته شریعت د هغې باره کې څه نه دي ویلي چې شریعت څه نه دي ویلي نو که لری که او که پریدی دوانه سه دی جایز دی اگه کم ویخته دی لکه پلا اسمانی چی کم ویخته راخی جی پا سینه باندی چی کم ویخته راخی جی پا ورنانو پا خپو در طول پا که دنده را کم ویختو اگه ستونه چی شریعت منه کرد لکه او زنانه در پارا حدیث کرایی جن اللہ لعنت تی پا اگه زنانه بانی چی روزی وباسی او دلته دا ویخته نیشی ویسته چی شریعت منه کرد کم جی که تویی چی پری دا ویخته لکه سری دا پاره گیره دا پری خود لازیم دی کم جی باقی پایتی شو اگه سری او خز دوانو دا پاره ساتل او نساتل دوانو جایز دی خود دوم را دا فقهاو بازو دا خبر لکری دا علماو چی دا سری دا پاره دا دغه ویختو لری کول گوره ندی لکه دا سینی دا ویخته شو دا خپو دا دلاسونو دا الا دا چی دیسی درجی تا ورسی چی دا تنگیگی لکه اینو سری بان دیر زیادی که تنگی یم نو آگه لری کولش او دلتا خودی تنگی نو نو صرف دوم را خبر دا چه سرو دا پارا لری کول خنه دی جایز دی خو خنه دی وجه دا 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 سره چه زگ بیگی نو خخ کاری کنا دا هنن سبب که میکپیم دا لکان را ویتی دی چی دکان تا ورننوزی دا میکپ دکان تیجز میکپ علم نتا توی کمی ہو رجالی ولا نسائی ولی رجالی میکپ پکشتی آو دا غصیر طول رجالی دی دا دوی میکپ بیا لگ حلکب انتا کی لگ بلشا دی زنانو بلشا او دا ویڈیو گانی چی بدی فیسبوک چلی گی او بدی یوٹیوب کی او بدی که دا لکانو دا حال وینی نو پاول نظر خوب تا پزان پر دوکشی چی گره زده جنی ویڈیو می لگو ولی دکه دست پیسه آجی بغور سرو گروی پلانه دا پلانی زوی پا دا بانیم دزی شوی دوی دا الگ پیدا شوید نو سڑه چی دیسی زگ بگی نو مزه کئی خزا چی نرمی پستی وی اختوب بدن بانی دیر نی خون که خزا پوری نازوک بدنی دا نازبین توب دا پا زنانو پوری مزکی او خیست پیخ کاری او بلکه دا چلون آگه کئی نو زن پی نیج دیکی چاہتا خاونت نو دیالکانو بانی ستندر رو دی اخو دید پارا کئی چی خاونت را نزل تور نشی گا نو اللہ دی ہدایتو که تولو چی دا قانون شو پوشو بگنا
اسان قانون سړو د پرې وخت لري کول جایز دی لکه سینما نه جکه وخت لري سړی لري کولې جګې نشي لري کولې ګونګار نه ته خو می لري کو د ځان د لاسونو وخت شو د پوښو یلا د جتنګې دی یا منظر ډیر بد ښکاري لکه یوه مشړې لمنډه په کالر کې راوتی برا نو به خبر نه کې سړی لري کې